په 27 دسمبر باندې مونږه د دې اکیډمۍ آغاز کړی دی ډایریکټریټ نه ډایریکټریټ چې کله نه جوړ شوی دی نو په هغې کې د والیبال اکیډمۍ نه وه او د دې والیبال اکیډمۍ آغاز مونږه دلته وکړو نو په شروع کې ما سره تقریبا 12 لکان وو اوس انشاءالله ما سره 45-50 پورې لکان دي چې دې اکیډمۍ کې مختلف شیزونو باندې کار کیږي او لګیا دي خپل ټریننګ کوي نو دا خو د پلیر پورې ډیپینډ کیږي چې هغه څومره زر لکه اثر اخلي که نه نن سبا د دې حالاتو د دې معاشري د دې نه یو سپورټسمین ذهن راویستل هم لږ ټایم اخلي کار لږ هغه دی نن سبا د موبایل دور دی او د فیسبوک او نیټ او دې نه نو هلکان چې کوم دي هغه سپورټس دغه طرف ته ډېر رجوع نه ورکوي ولې چې دغه شیزونه لږ آسان دي او سپورټس ګران دی نو مونږ کوشش کوو دې له مختلف قسم کې داسې دغه جوړو چې د دې ذهنونه دې طرف ته شي او دې طرف ته را روان شي لکه د ټولو خو مونږ دا نه شو ویلی چېره دا ټول به پلیران جوړېدی شي که نه خو انشاءالله دې کې به څه داسې دانې روزي او داسې پلیران به پکې روزي چې هغه به د پاکستان ټیم ته رسایي وکړي ځکه چې په دې پچله تیر دغه باندې په لاهور کې نیشنل ګیمز وو په هغې کې درې هلکان زما د اکیډمۍ د فاټا نه ټیم نه لاړه او یو هلک چې د خیبر پښتونخوا د ټیم نه د صوبې نه لاړه دا څلور هلکان زما د دې اکیډمۍ پلیران وو دل دې مونږه سختیم کوو هلک باندې چې کې سورم وو د دوستۍ او دغه هم ورسره کوو او د دې لپاره لکه دا زمونږ دا صوبه خو غمزپلې زوپه ده دې کې د دنیا دا دهشتګردي وشوه د دې خلکو ذهنونه چې کوم دی نو هغه دې دغه تباه کړي دي اوس مونږ کوشش کوو فاټه د کلاریان مونږ سره دي دا دلته تربیت به واخلي دا به فاټه ته لاړ شي دا به هلته خپل اکیډمۍ کولو کړي دا به هلته کار شروع کړي نو یو نوی نسل یو نوی د والیبال دنیا به آباده شي او خدای پاک به په مونږ باندې رحم وکرم د دې دهشتګردی او د دې شیزونو نه به په امان شو ولې سپورټ چې دی دا د امن شی دی او سپورټ سره دا شیزونه میزونه نه کیږي د دې طریقه کار دایي چې دا مونږ د ډایریکټریټ نه یو فارم دې ته ورکوو هغه فارم چې دی نو هغه دې په کور کې خپل پلار سره یا فیملی ممبر سره چې یو ځای کینی او هغه ډکي فاټه مونږ سره په دې دا کې زم شوه نو دې لپاره دا سکیل 10 جونیئر کوچ لغه دي نو دومره سیټونه پکې دي دومره دا لکان مه انشاءالله چې کوم دی ایز ا پلیئر گیم کې بیا به ایز ا کوچ راشي دا به سبا په دغه ځینو باندې لګیا وي او هغه زموږ سیټونه خالي دي ولې خالي دي چې مونږ ته د هغې دپاره لکه پرمننټ یو صحیح سړی میلاویږي نه چې یاره مونږ هغه هغې باندې واخلو هلته کینو چې ته کار شروع کړه ولې کمزوري ده زموږ لکه سپورټس ډېر کمزوری دی زموږ په دې لحاظ سره نو انشاءالله اوس به دغه وچې دا جنید خان صاحب په دې باندې سابق ډي جي هغه ډیر کار کړی اوس اسفندیار خټک صاحب په دې باندې ډیر کار کوي 104 تحصیل دي 104 تحصیل ته به مونږ ځو هلته به ټرایل کوو هغې نه به مونږ کسان اخلو هغه کسان به ډایریکټر دلته راولي په خپله خرچه باندې کیمپ لګوي بیا به په هغې کې اخره کې سلیکشن کیږي هغې نه به یو ټیم جوړیږي هغه ټیم به پاکستان فیډریشن ته ډایریکټریټ ورکوي چې دا مونږ لکان را پیدا کړ 17 ایج دی دې لکان او دا مونږ تاسو له تیار درکړه دې ما تاسو نور کار وکړه یاره جی د تیرې هفتې په ورځ باندې زمونږ د میل نیشنل ټیم د پاره سلیکشن وو جی نو هغې کې شپږ ممبران زمونږ د کمیټې دغه وو خالد وقار جنرل سیکرټری زمونږ د والیبال او فقیر محمد ایوان صاحب چې وایس پرزیډنټ دی زمونږ د والیبال نو دوی راغلي وو ښه مشترکه هغه سره فیر دغه سره مونږ هغه ټرایل وکړو او ټیم مونږ منتخب کړو د بیا ورپسې د پیر په ورځ باندې چې کوم دی د فیمیل ټرایل هغې کې مونږ کېناستو او ټرایل زمونږ